ها نن چې څه وایو هغه به په ډیټا ټولز کې خبرې وي. ډیټا ټولز کې موږ سره یو څو خبرې چې ټیکسټ ټو کالم دی، فلش فل دی، ریموو ډپلیکیټس دی، ډیټا ویلیډیشن دی، کنسولیډیټ دی، وټ اف انالایسس دی، همداسې ریلیشنشپس دي. صحیح ده؟ نو لومړی چې کوم خبر راځي دلته راځي د ټیکسټ ټو کالم. ټیکسټ ټو کالم سمپل ټیکسټ لیکل شوی دی. تاسو خپله چې فکر وکړئ د کوم جمله چې لیکل شوې ده، که زه ولیکم چې نیم، صحیح شو، دلته ولیکم چې کلاس، او دلته بیا ولیکم چې فیس، د یو ټیکسټ کې ما دا لیکلي ښکار تاسو ته. ما خو بیل کالم کې داسې نه دی لیکلی چې دا نیم شو او دلته کلاس او دلته بیا فیس، نه دی لیکل شوی، کنه سمپل لیکل شوی. کس وایي دا چینج کا، دغسې فارمیټ دی چینج کا، یعنی بیل کالم کې دا ماته شو شي. نو که موږ غواړو ټیکسټ داسې بیل کالم ته چینج کړو، نو موږ به همدې ټیکسټ ته ګورو، کولی شو چې نیم دی یو کالم کې، بلکې کلاس دی، او بلکې همداسې فیس دی. داسې خو موږ کولی شو، دا خو داسې بیا موږ نه کوو. که یو لینتي دغه وي، زیات ټیکسټ وي، موږ به څه کوو، ټیکسټ انتخاب کوي. انتخاب نه وروسته څه به کلیک کوو، ټیکسټ ټو کالم. دلته موږ څه کنورټ ټیکسټ ټو کالم ویزرډ به راشي. صحیح شو. ټوټل 3 سټیپه دي پکې. لومړی سټیپ کې موږ ته وایي چې مطلب دغه کم څه چې تاسې غواړئ هغه ډیلیمیټډ دي، یعنی کریکټر سچ ایز کاماز اور ټیبس سیپریټډ ایچ فیلډ. ټیبس دي، کاما دا څه دی چې دغه فیلډس پې سیپریټ شوي دي. یا فکسډ نه مطلب دا دی چې دې کې ما سره څه کریکټر دي، هغه ورځ ما دا ویلیو ذهن ته راځي، ما سره چې کوم یو دغه دی هغه فکسډ ویلیو ده. نیم دی نو څلور کریکټر نیم به راځي، ټول به څلور کریکټر. صحیح شو. همداسې کلاس دی نو کلاس مطلب 2 کریکټر ما 2 کریکټره وي، که کریکټر یې پکې زیات یو کم یې نه وي. نو زه اوس فی الحال ورته څه انتخابوم، ډیلیمیټډ ورته انتخابوم چې دې کې ما سره سپیسز شته، ځکه ما سپیس ما څه کړی دلته سیپریشن کړی. نیکسټ کې به دلته اوس ووایي چې تا سره ټیب دي استعمال، څه استعمال، خو زه له څه کلیک کوم، سپیس انتخاب کړو، دلته موږ سره بیل کالم کې هغه ښکاره شو. نیکسټ به کلیک کوو، او نیکسټ نه وروسته دلته دا الریډي موږ دا لیکچر ویلم دی، دلته د دې فارمیټ کوم یو دی، د دې فارمیټ څه دی، د دې فارمیټ دا نمبرز دي، زه وایم چې دا ټیکسټ دی، ډیټ دی، شی دی، جنرل دی، کوم فارمیټ. نو اوس جنرل فارمیټ ته انتخابوو چې دا څه دی، جنرل فارمیټ. له کلیک فینش، نو فینش سره به څه شي، هماغه ټیکسټ به زمونږه کالم ته کنورټ شي. ډېر سمپل دی. صحیح ده. موږ سره داسې ټیب ما کلیک کړي، کلیک کوم چې نیم ټیب سره خو الریډي هلته ځي، سوري ټیب یې بدلږي، کاما داسې کړم، کلاس همداسې مثال کلیک کوم چې فیس، همداسې کلیک کوم سبجیکټ، همداسې کلیک کوم چې پوزیشنز. اوس دا موږ له چینج کوو، نو سلیکټ، او سلیکټ نه وروسته ټیکسټ ټو کالم، ټیکسټ ټو کالم نه وروسته نیکسټ، دین نیکسټ. اوس دلته څه دی، ټیبس دي، نه ټیبس نه دي، سپیسز دي، نه سپیسز نه دي، څه دي، کاما، او دلته کلیک نیکسټ، او نیکسټ نه وروسته فینش. که دا ډیټا اوس دې کې موجوده هم وي، هم به چینج شي. نیم موږ لیکلی، کاما ورکړي، بیا نیم کې به هر نوم چې وي هغه به موږ څه کوو، داسې به چینج کېږي. کلیر وایي. بل راځي فلش فیل، الریډي ویلی مو فلش فیل. که دلته زه ولیکم name یا first name and last name، دلته full name ته راځو. صحیح شو. دلته مو لیکو چې احمد، دلته مو لیکو چې علي. صحیح شو. دلته لیکم چې شفیق، دلته لیکم خان، وهاب، دلته لیکم صافی. صحیح شو. لکه داسې مختلف نومونه موږ ولیکل. که زه کلیک کوم چې څوکه احمد علي مو لیکو، فلش فیل ته راځو، څنګه چې کلیک کوم نور نومونه به هم تعقیب سره فلش فیل کې راشي. صحیح ده. شارټ کټ یې څه، کنټرول ای. کنټرول ای سره موږ څه کولی شو، کله چې کنټرول بټن سره یو ځای ای پریس کوم، فلش فیل به کار کوي. صحیح شو. که دلته دا زه ریموو کوم دلته، او ولیکم چې څه احمد، او دویم کالم کې علي لیکل شوی دی. صحیح شو. او که دلته زه داسې ولیکم احمد خان، بیا به څه کېږي، ټولو سره به څه کېږي، دا خان راځي. که دلته کلیک کوم او کنټرول ای پریس کوم، داسې به راځي. صحیح ده. موږ کولی شو څه وکړو، دا فلش فیل د تھرو باندې فیلنګ وکړو. سیپریشن یې هم کولی شو، سپلیټ کولی شو. صرف دغه اوس پوره نوم لیکل شوی دی، دې نه صرف یو نوم اخلو. اوس احمد ته صرف راخلو، خان نه راخلو. موږ هم کولی شو فلش فیل د لارې نه دا کار وکړو. صحیح ده. او اول کالم به پوره څنګه ته غواړې، کوم طریقې باندې ته دا نوم غواړې،
نو هغه به پوره ورته لیکي. اوس مثال دغه زه وایم چې د دواړو کالمونو نه غواړم نوم، نو دواړو کالمونو کې اول څه لیکل شوی؟ احمد دی، بیا څه دی؟ بیا ورته وایم چې علي لیکل شوی. نو صاحب فکر کوي چې یو نوم خو دیز نه راوسه بل دیز نه، یعنی دا نور باقي چې دغه کوم کالم سیلونه کې موږ ته څه پکار دي هغه هم دقسې خوب خوب د دې په تعقیب باندې کار کوي. کنټرول ای باندې پریس دا بس کی راځي فلش فل کلیر. ریموو ډوپلیکیټ بس کار کوي. ک دلته څه ډیټا ولرم نیم پوسټ اینڈ سیلری صحیح شو. دلته مې سیم ډیټا اخیستې ده او یو کس ډاکټر دی، دلته دا انجینیر دی، ډیټا خو سیم ده که نه؟ دلته اوس ګورئ ښه دا ډیټا ډېره زیاته ده. داسې ریموو ډوپلیکیټ دې کې ماته څه که ختم که ریموو که څه راته ختم که ډوپلیکیټ. آلریډي موږ ټیبل کې هم ویلو که داسې کلیک هم کنټرول ټي موږ ته به ډیټا څه کوي ټیبل ته کنورټ کوي. انټر کم دلته موږ ویلو ریموو ډوپلیکیټ صحیح شو. او که راشم ډیټا ده او ډیټا کې دلته کلیک کوم ریموو ډوپلیکیټ نو موږ ته به څه کوي یونیک ډیټا به پاتې کوي. دا ته ریموو کوم څه کوي ضرورم چې دا ټول فیلډس چې مشابه وو نو بیا راته ریموو کوو. نو زه به کلیک کوم سلیکټ کلیک اوکې موږ ته وایي چې 1 ډوپلیکیټ ویلیو فاوند اینڈ ریموو 2 یونیک ویلیوز ریمین. یو ریموو شو د څه شو پاتې شو. بل راځو ډیټا ویلیډیشن آلریډي دا موږ ویلو صحیح شو. ډیټا ویلیډیشن په سیل باندې چې کومه سیلونه تاسو انتخاب کړي هغه سیل باندې موږ داسې رولز لګولی شو. انتخاب شوي سیل موږ انتخابو کلیک کوو ډیټا ویلیډیشن باندې کلیک کوو. any value ده اوس allowed ده چې کومه value هم کولی شي هغه څه وکړي ولیکي. دلته زه ورته یو لیست جوړوم هول نمبرز ورته لیکم چې یو نمبر ته زه لیکم چې 1 نه تر 10 پورې د دې کې څه کوي دا لیکيږي بس نور دې پکې نه کېږي صحیح شو. اوس که دلته لیکم چې 12 نو ماته وایي چې دا خو اجازه نشته صحیح شو. موږ کولی شو چې یو سپیسیفیک نمبر ورته واخلو 1 داسې اخلم 3 داسې 2 4 څه چې ما خو هغه اخیستل کېږي صحیح شو. دین کلیک ویلیډیشنز کې که زه مثال دا ویلیډیشن نه اپلای کوم دا مثال دیز نه کوم ختموم ورته یو چې څه موږ ته یو ډیسیمل سیم نمبرز دي خو ډیسیملز به پکې صحیح شو چې دا ډیسیملز پکې لیسټ کې موږ څه کوو لیسټ کې دلته آلریډي موږ لیسټ مخکې جوړ کړی یو لیسټ دی چې زه لیکم نه صحیح شو. زه دلته آلریډي یو لیسټ ما سره موجود دی لکه دا کسانو نومونه دي زه هم دې لیسټ کې دغه 3 کسانو نومونه راځي یا بل څه لیکل شوي دي دا هلته لیکم. موږ به څه کوو کلی شو کلیک کوو ډیټا ویلیډیشنز باندې او دلته لیسټ زما په کار دی چې زه لیسټ جوړ کړم او لیسټ خپله جوړوم نه دلته به موږ څه وکړو انتخاب چې کوم ځای نه انتخاب کوو تاسو دغه ساحه باندې کلیک کړئ ښکاري دلته چې کلیک کوو دا موږ سره داسې ایریا کموي او بیته زیاتوي نو کلیکټ چې دلته موږ کلیک کوو موږ ساحه ورته انتخاب چې کوم ساحه نو ما ورته دا انتخاب که نور نومونه مې نور ورته انتخاب کړو کلیک داسې او دې نه وروسته اوکې دا به زه اول کلیر کړم اوس پرې واخلو ډبل واخیستل شو که نه صحیح شو. کلیک اند دلته کلیک اوکې. اوس که زه څه ډیټا ویلیډیشنز دلته اپلای کړي موږ هغه ما لیسټ کې به راځي یو سیل مې ورته انتخاب کړی نو څه راځي هماغه نوم به راځي ښکاري لیسټ کې نو موږ خپله هم لیکل کولی شو او لیسټ نه مې انتخابولی شو. یو کس اوس وایي چې یاره 100 نومونه یې دلته بس څه کوو انټري نه کوو بس لیسټ ډایرکټلی انتخابو. ډیټا ویلیډیشنز کې ډیټا ویلیډیشن کې دلته موږ سره بل انپوټ میسج دی چې زما د ټایټل څخه ښکاري چې میسج به څه لیکم صحیح شو. نو دلته چې رانګ انپوټ داسې مې ورته وویل چې څه دا لیکلي هغه صحیح نه دي نو څه وایم چې پلیز سلیکټ ویلیو فرام د لیسټ هغه ویلیو ما څه لیکل هغه لیسټ نه انتخاب کلیک اوکې که دلته اوس که مثال زه څه لیکم دلته ما مشکل راځي اوس خو آلریډي بل څه زه لیکم ما ته وایي چې د ویلیو انټرډ از ناٹ ویلډ صحیح شو. داسې به داسې موږ سره مختلف میسج به دې کې شو کېږي صحیح شو. اوس ګورئ یو دا میسج دی یو دا میسج یو الرټ میسج اکثر تاسو یو فارمیټ یې وګورئ بعضې فارمیټ دي فارمیټ هکې دا داسې ښودل شوي صحیح شو. یو دا دی یو چې کوم دی الرټ میسج دی ایرر الرټ دا څه دی نه انپوټ میسج دی لکه دلته به زه څه لیکم نو دلته صرف یو میسج ته شو کوي دا ایریا ده صحیح شو. لکه دلته ولې ما کلیک کوو ورته وایم چې انپوټ میسج کې داسې وکړه ډیټا ویلیډیشن ته رالم ډیټا ویلیډیشن کې ویلیډیشن نه اپلای کوم صرف ورته داسې لیکم چې څه وکړه
enter numbers او enter number دلته ورته وایم چې the number starts from 1 to 10 بس کلیک اوکې دسه به انفارمیشن میسج راځي صحیح شو او بل چې کوم هغه میسج د الرټ میسج د الرټ به موږ له الرټ راکړي دا کوم انټری کې هغه انټری صحیح نه ده او دلته ما کلیک کو ورته هم چې څه وکړه کلیک کو چې ډیټا ویلیډیشن ایرر الرټ کې ما ته ساين کوم ساين راځي ټایټل کې ورسره هم چې رونګ انپوټ وته کوم فار ایگزامپل ما مخکې چې کوم درک کړو رونګ نو پلیز select from the list click OK اوس که دلته سم wrong ولیکم هسې click enter نو wrong دلته ولیکلی شو او دلته راغی please select from the list نو چې سم تاسو لیست کې لري هغې نه موږ انتخاب وکړو صحیح شو نه نه ایډیټ پکې نشي کولی خو ایډیټ به صحیح همدغه لیست کې چې صحیح دا وکړه اوس احمد نوم دی شفیق نوم باندې چینج کوم داسې وهاب مثال داسې چینجز کیږي خو د لیست مطابق به کیږي صحیح ده یا ګیون کوم ویلیوز چې ده صحیح ده بل کوم خبره چې راځي ډیټ وایز دغه کوم ویلیډیشن لګوم صحیح شو که دلته زه راشم څه ډیټس ما ولیکل دلته د ایریا کې د کم ډیټس راځي هغه ډیټس چې زه ورته لیکم هماغه ډیټس باید راشي صحیح شو دلته مې سلیکټ د ایریا دلته مې کلیک کو دلته به زه یو داسې بارډر واخلم صحیح شو کلیک ډیټا او ډیټا کې دلته وایم چې ډیټا ویلیډیشنز او دې نه وروسته څه ډیټ او ډیټ کې ورته کوم ډیټ اخلو سټارټینګ ډیټ ته زه اوس یو ډیټ اخلم چې دا ډیټ شو او انډینګ ډیټ کې بله څه کوو داسې به یو ډیټ واخلو دلته درېیمه میاشت ده سوري دا بل ځای ته لاړ دا به څه وکړو تاریخ خپله به ولیکو دلته درېیم د څوم د لسم 2019 صحیح شو اوکې نو دغه دلته زه اوس یو ډیټ لیکم چې هغه لیکم چې درېیم د اول داسې اول تاریخ درېیمه میاشت 2019 موږ به څه کېږي د ډیټا به نه اخلو ځکه موږ ورته یو سپیسیفای ډیټ ورکړی چې هغه ډیټ کې څه وکړه موږ سره ډیټا واخلو اوس که دلته زه ولیکم 3/4/2019 دا به اخلي ځکه هغه رینج کې دا ده نو ډېر سمپل دی دونه ډیټا ویلیډیشن کې څه نشته سیل به انتخاب کوي خانې به انتخاب کوي چې کوم خانو پورې موږ ویلیډیشن لګو هغه خانو نه وروسته چې سم تاسو ډیټ ټایم څه ووایئ چې تاسو هغه دغه لګوئ نو کولی شئ چې ویلیډیشن لګوئ کانسلیډیټ ته راځو کانسلیډیټ څه کار کوي کانسلیډیټ کې موږ سره داسې وي چې موږ ډیټا څه کوو دا سمرایز کوو خو د مختلفو شیټونو نه صحیح شو که دلته زه یو څو شیټه ولرم بس شارټ ډیټا جوړه کړم لکه څه هم چې آیټمز دي او دلته پرایسز ما ولیکم دلته لیکم چې لیپټاپس دلته لیکم چې موبایلز دلته لیکو چې فلش یو ایس بي داسې مختلف دغه صحیح شو لیکم چې 2000 3000 4000 داسې 3000 سیم ډیټا مې کاپي کړله دا د جنوري میاشت ډیټا وه یا فبروري میاشت ډیټا وه دلته راغلو بل شیټ ته او دې شیټ کې دا څه کړه موږ انزرټ کړه داسې یو بل شیټ دلته ما انزرټ کړو او دلته مې هم دا څه کړه انزرټ کړه صحیح شو دلته ما ته څه پکار دي ټوټل پکار دي ټوټل څومره دي لیپټاپس ټوټل څومره مطلب پرایسز شوي دي هغه څونه ټوټل سیلز یا پرایس دلته ماله مجموعه پکار ده صحیح شو د درې یا کم دغه چې وو سیلونه هغې نه ما ته څه مجموعه پکار وه نو دغه سیل دلته ما ته مجموعه دا خو موږ داسې هم کولی شو که دلته کلیک کو ایکول ټو نه وروسته څه دا جمع که د څه سره دې سره کېږي که نه همدغه موږ د کانسلیډیټ د طریقې نه کوو چې دا به څنګه موږ جمع کوو که داسې زه ډبل کلیک کوم ټول به سیم راشي رزلټ به راشي نو که دلته کلیک کوم څه ایریا به انتخاب کې تاسو کانسلیډیټ باندې به کلیک کوئ کانسلیډیټ کې به لومړی تاسو ته وایي چې تاسې مطلب څه کول غواړئ فنکشنز کې زه یم چې سمیشنز کوم سمیشنز کې نو دلته ورته راشئ لومړی ورته څه وکړه ریفرنسز وښایه چې کوم ریفرنسز کې نو زه ورته یم چې دغه کوم ریفرنسز چې دې سمیشنز کوم صحیح شو کریټ لینک صحیح شو یو منټ به دا زه کلیر کړم لینک به اول کریټ کو صحیح شو کریټ لینک
د دې لینک کریټ شو صحیح شو لینک به تاسو اول کریټ کوئ دا دواړو ته هم انتخاب کړئ دا لینک چې کریټ شي اوس راشئ تاسو ریفرنس باندې کلیک کړئ ریفرنس کې ورته لومړی چې کوم شیټ غواړئ هغه شیټو ته انتخاب کړئ دلته بیا کلیک په ایډ باندې صحیح شو دویم کوم شیټ دویم دا شیټ او بیا راشئ دا انتخاب کړئ داسې انتخاب نه وروسته بیا څه کلیک ایډ باندې صحیح شو او دلته به دریم شیټ کې به څه راځي